لوړو زده کړو وزارت 13 اونۍ شنبه د لوړو زده کړو وزارت د تقرر او علمي ترفیعاتو ریاست پلاوي د هیواد په لویدیځ زون کې د خصوصي تحصیلي بنسټونو له مسؤلینو سره وکتل. یک شنبه د لوړو زده کړو وزارت اړوند عبدالله بن مسعود رضی الله عنه جامعې د افتاء او قضا دویمې دورې څخه 126 فاضلان فارغ او ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې شول. دوشنبه د لوړو زده کړو وزارت 18 اداري خالي بستونو لپاره د آزاد سیالۍ له لارې ازموینه واخیستل شوه. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال خوست ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې له شیخ زاید پوهنتون څخه لیدنه وکړه. سه شنبه د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د کندهار جامعې دارالعلوم حکیمیه مدرسې په فراغت غونډه کې ګډون او وینا وکړه. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر په کندهار پوهنتون کې د 15 میلیونه افغانیو په لګښت د سړک او ګلدانونو جوړولو پروژې پرانیستې. چهارشنبه د لوړو زده کړو وزارت علمي معین په خپل کاري دفتر کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې له مالي او اداري مرستیال سره په ننګرهار پوهنتون کې د اقلیم بدلون نړیوال کنفرانس د جوړېدو د څرنګوالي په اړه خبرې وکړې. او پنجشنبه د کندهار ولایت ابراهیم نخعی جامعې د افتاء او قضا څانګې څخه شاوخوا 300 فاضلان فارغ او ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې شول.